که خزی پا قطارونو که ودره داغ زان لخوخ که او کچره ده غیرت و ده ایمان جوند غاره عمران خان زان لخوخ که وی ده عمران خان گیره نشته ده که نه وی ندی بی وی منگور پسی موز نکو منگور پسی جمعی نکو ده زنه همجی ده مبتی منو شاکر سیب وی ده عمران خان باره کسی خبری کردی ده که نه او ده پیڈیا مسئلیت ده خلقو تخکاره کرده ده رازی ده ویدو کلیپ گورو کنه ده غیر پس پی بیو سو خبری کو ده خلقو تیو پیغام مرگو نر سڑیلا ده زنه کلی ده ووٹ و ده جمهوریت جایز ده اسه مثال ورکو ستا ورزی ده که خزی پا قطارونو که ودره داغ زان لخوخ که او کچره ده غیرت و ده ایمان جوند غاره عمران خان زان لخوخ که او نه ده خزی پا قطارونو که ودره او ستا ده پاره بقیده شکایت بکسونه جوڑ کردیو چه پولیس چه سره زیاده او کی دا پپلنکی تیوشن پورتالیشن او کچه بالا والا کچه غخل کو بار بانده بیا خط لگلو شکر دهی چاہتا ہے نامان ورزی آغا شای دل مقرر کردیو شکایت بکسونے دل مقرر کردیو تیلیفون نمبر ای دا گٹو افسارانو خوری کردیوی چه چا سر پولیس زیادتے کئی چا سر پٹواری زیادتے کئی چا سر پلانی جے کی زیادتے کی ہسپتالو نو رکھی کے دا نستا ورزی دا اختیار ستا دے خجوند غاڑی خوشالے جوند غاڑی غیرتی حاکم نر حاکم زان لخوخ کا چاگه ده غریبانانو خیال ساتی او آغا چی کم ده پو صحت کارڈ که دس لاکھ روپے غریبانانو لعچه چی ده سوالو ده زارین خلاسی او که بیا ده خوخوی تنگی غواڑی ده غویانو سر ملگره شا او ده غویانو لده اوٹو نور کوا او ده غویانو ملگرتیا کوا چی کلا ده خزا قطار کی ولادوی و کلا با بربندوی و کلا بمڑی کلا با ده پلار پکی مڑوی و کلا پکی ولادوی ستا مرزی ده الله تعالی دا اختیار تعالی در کرده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدربانو کتونکو زه عمران خان او تاسو ګوري پریار ټی وی. تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلی وی جی وای د عمران خان ګیره نشته دی وای نه دی وی وای موږ ورپسې موږ نه کوو چې د ګیره نشته دی جی دا مفتي منو شاکر صاحب وای د عمران خان باره کې څه خبرې کړې دي وای د عمران خان په دور کې به وړه په 1200 روپۍ ملاوېدل او نن سبا په 3000 روپۍ ملاوېږي دغه رنګ غوړي چینی هر څه ګران شوي دي د عمران خان په دور کې به موږ ته وای لس لک روپۍ په صحت کارډ کې ملاوېدل نن سبا چې کم دی هغه نه ملاوېږي عمران خان په دور کې به موږ ته 14000 روپۍ ملاوېدل کنه خو په سهولت کې به ملاوېدل په کټارونو کې به خلک نه ولاړ او نن سبا چې کم دی 9000 روپۍ ورکوي په کټارونو کې چې کم دی دا خلک اوشلې مړي کې په کټارونو کې جی مفتي منو شاکر صاحب چې کم دی د عمران خان ډیر زیات صفت کړی دی او ورسره سره چې کم دی د غلو اصلیت ښکارا کړی دی کم چې د پی ډی ایم جوړ شوی دی کنه ټول کیسونه خپل معاف کړه کنه د عوامو فکر دا خلک نه کوي د غلا د پاره راغلي جی اقدرمنو کتونکو دا ویډیو خامخا کې شیر کړئ کنه او ډیره شیر کړئ چې دغه منافقین ته پته ولګي چې د عمران خان سپورټر شته دی عمران خان چې کم دی یو خلی ډر دی د پاکستان لپاره خدمات کړی دی چې مفتي منو شاکر صاحب چې کم دی صفا صفا خبرې کړې دي په نن سبا دور کې دغه خبرې څوک نشي کولی او نه څوک کوي دا ویډیو خامخا کې شیر کړئ یو جهان مننه